کلرز په بوټسټراپ کې موږ لکه موږ چې په CSS کې د کلر پراپرټي لرو، موږ په بوټسټراپ کې د کلر کلاسونه لرو. سره څنګه کولی شو چې یو الیمنټ ته کلر ورکړو. نو موږ مخکې هم دلته یو کلر کار کوي. ما یوازې د ټیسټ کولو لپاره چې دا چیک کړم چې دا کار کوي که نه کوي، نو موږ یو کلر کار کوي. راځو دلته به موږ او تاسو مختلف کلرونه کار کوو. اوس موږ څو ډوله کلرونه لرو. موږ کولی شو چې یو ډیو الیمنټ جوړ کړو، پر دې باندې پر هر الیمنټ باندې دا اپلای کیږي. ډینجر موږ اپلای کړی دی. زه غواړم چې د وارنینګ کلر ولرم، نو وارنینګ کلر دلته راځي او زه دلته وارنینګ ورکوم. ټیکسټ وارنینګ که راسو دلته چیک کو، نو موږ ته بلته یو د وارنینګ په شکل یو ټیکسټ راکول سي. که وغواړو چې موږ او تاسو دلته ټیکسټ پرایمري، نو دلته به موږ او تاسو پرایمري ټیکسټ ولرو او دلته ورته لیکم چې ټیکسټ پرایمري ټیکسټ پرایمري. او غواړم چې ټیکسټ که چیرې تاسو غواړئ یو ډارک ټیکسټ ولرئ، نو ډارک ټیکسټ دی. تاسو دلته ورته لیکلی شئ چې ټیکسټ ډارک. او که چیرې راسو دلته موږ او تاسو چیک کړو ټیکسټ انفو، دلته به د انفو ټیکسټ وي. انفو ټیکسټ تاسو نور هم کولی شئ چې دلته به زه راسم. دا هغه 5 دي که شپږ دي. که چیرې تاسو راسئ ډاکومنټیشن ته، تاسو کولی شئ چې ټیکسټونه دلته پیدا کړئ. کلرز زما فکر سره په یوټیلیټیز کې دی، خو موږ لومړی کلرز لرو چې سټارټ یې د کلرز ته دی. نو دلته نور هم شته لکه لایټ دی، ډارک دی، باډي د ټیکسټ میوټډ سره کوم د ټیکسټ یو څه کلر یې داسې خام وي نظر دغه ته کولی شئ تاسو اوپیسټي هم پر اپلای کړئ. دلته اوپیسټي هم ورکولی شئ. اوپیسټي موږ په CSS کې ویلې ده. نو تاسو کولی شئ چې داسې یو کلاس ولرئ لکه ټیکسټ بلاک آی تھنک دلته بلاک و که ډارک و، زما فکر سره بلاک دی. او دلته تاسو ورته ورکولی شئ چې 50% دی بلاک. که چیرې راسو دلته بلاک او 50 دا که چیرې راسو دلته چیک، نو دا موږ ته بلاک 50% راکوي. راځو ټایپوګرافي ته. دا ولر چې څو دا کلرز وله موږ به راسو دې ته به یو نوم ورکړو چې بیا هیر نه سي. دلته به راسو دې ته به کلرز ورکړو. کلرز او دا به زه داسې کمنټ کوم. راځو وروسته دا به زه کمنټ کوم. دا موږ ته نور دغه نه لري. راځو ټایپوګرافي ته. دلته که راسو دلته زه ورته لیکم چې ټایپوګرافي think that's the typography. او دا کمنټ راسم دا یو څه ایریا کنټینټ ته کوم او دلته راسو ټایپوګرافي چې څه ته ویل کېږي. ټایپوګرافي داسې دی لکه موږ چې دلته H1 الیمنټ لرو، د دې H1 کې موږ ورته لیکو چې هیلو. نو دا H1 موږ اړتیا نه ورته لرو. موږ کولی شو د بوټسټراپ د کلاسو په تور باندې هم دغه H1 ترلاسه کړو. نو که چیرې زه H1 ولیکم او دلته یو ډیو الیمنټ ته ورته لیکم چې فرام ډیو، نو د دې دواړو فونټ سایز به یو رقم وي. فرام ډیو که چیرې زه دا ورکړم او راسو چیک یې کړو، نو دلته موږ او تاسو یو رقم سایز ورکړو. که چیرې دې ته موږ مخکې دا کې زه کولی شم H5 ورکړم الی H6 تاسو کولی شئ. دلته ورته لیکلی شم چې CSS او دلته راځم سیم کار موږ کولی شو چې په H5 باندې او دلته ورته لیکو چې CSS. نو دا هغه د بوټسټراپ خاص ځانګړتیا ده چې تاسو ته د کلاسو په طریقه سره تاسو ته ټایپوګرافي درکوي. دا خو هغه ساده ټایپوګرافي سوله چې د H1 څخه تر H4 پورې. راځو که چیرې تاسو غټ ټیکسټ غواړئ، نو ډسپلی په نامه یو خاص موږ یو ډسپلی په نامه یو خاص کلاس پر لګوو چې د 1 تر 4 پورې اکسپټ وي. دلته به ورته ولیکو چې ډسپلی 1 د دې ټیکسټ به ډېر وي. چې راسو کلیک نه دی سیف شوی. دا چې راسو دلته دا ګو لایو به کلیک کړو چې دا لایو سرور هم شو شي او زه غواړم اوټومیټیکلی
لایف سرور د دې لپاره کارول کیږي چې تاسو ته بغیر له دې څه چې تاسو هر وار ریفریش ووهئ نو لایف سرور کار کوي، نو ډېر ښه خوندور کار کوي لایف سرور. چې راسم دلته کلیک کوم دا لایف سرور نه دی. نو بغیر له دې چې موږ او تاسو هر وار کلیک کوو دا ځای ریفریش نو لایف سرور خپله کار کوي. اوس بیا راسه چک بیا هم تاسو کولی شئ خپل ویس کوډ ته انسټال کړئ. ښه دا خو مو جوړ کړي. زه غواړم چې دا ډسپلی تر 6 پورې ده، ډسپلی 6 او دلته ورته لیکم چې ډسپلی 6. دا تاسو کولی شئ چې د یو څخه تر 6 پورې الیمنټونه ورته ورکړئ، مشکل نه لري. نو دلته ډسپلی موږ څخه اوس ریفریش هم نه غواړي ځکه چې دا پر لایف سرور پر یو خاص پورټ باندې راندي. نو دلته ډسپلی 6 موږ ته ریټرن کوي. او تاسو کولی شئ دلته ډسپلی 4 هم ولرئ، 5 هم ولرئ او دلته کولی شئ چې ورته ولیکئ ډسپلی 15. نو دا به ډسپلی 15 وي. دا د ټایپوګرافي دا باید خپل دغسې خو ما دلته چې راسم کلیک نو دلته خپل راته دغه زموږ راځو. دا خو مو وویل چې سره کم کار کوي. غواړم چې دلته نور بحث لکه پر پی ټیګ باندې وکړم. زه دلته لورم یو ساده 8 دا مې جوړ کړي. که چیرې راسم دا چک کم نو دا داسې یو خاص ویټ کې نسته، د کلر داسې جوړ نه دی. نو موږ که چیرې غواړو چې یو ښه کلر ورته ورکړو دې ته نو موږ راځو دلته ورته ورکوو. دلته به راسو موږ او تاسو به ورته ورکړو د لیډ. دې ته چې مو د لیډ دغه ورکړي نو موږ او تاسو دلته راځو او دلته به کلیک نو دا موږ ته دلته یو خاص ټیکس راکوي. د ټایپوګرافي اړوند بحث به تاسو دلته په لای آوټ کې نه کانټینټ کې زما فکر ټایپوګرافي سته. تاسو کولی شئ دلته ټایپوګرافي چک کړئ ویې ګورئ. نور شیان هم په ټایپوګرافي کې شته، یوازې دا نه چې تاسو کولی شئ چې دلته هغه د ټایپوګرافي د ډسپلی فونټ سایز وګورئ چې په ساس کې سره کم شوی دی. او لیډ انلاین ټکسټونه دا وروسته هغه بحثونه دي چې تاسو خپله باندې تاسو کولی شئ چې هغه زده کړئ. تاسو کولی شئ بلاک کوټس جوړ کړئ، ټکس یې سنټر ته کړئ، هغه ډېر اسانه کار دی.